نظم دی نشه یو مازیګر روان پلاره یو مازیګر روان پلاره خپه خپه وم پریشان پلاره چې مې ناڅاپه یو اواز ترغوږ شو په غم لړلی مې انداز ترغوږ شو یو څو لمحې خو بس خاموشه شومه داسې بېدمه او بېهوشه شومه او بیا شوم په منډه را روان علمه نظر مې شو به یو ډیران علمه ډېره مننه ډیران کې پروت یو اوتره سړی ډیران کې پروت یو اوتره سړی سري ګریوان او سر ببره سړی سري پیزار سري جامې د ده وې وجود یې مړاوې سترګې سرې د ده وې ما ترې تپوس وکړو کاکا څه کوې ما ترې تپوس وکړو کاکا څه کوې په دې ډیران کې وارخطا څه کوې په جړغوني انداز دا یې ووې سترګې سرې وې په جړا یې ووې په جړغوني انداز دا یې ووې سترګې سرې وې په جړا یې ووې ویلې ما سره نشه نشته دی ستړي وجود له مې دمه نشته دی ویلې ما سره نشه نشته دی ستړي وجود له مې دمه نشته دی ما له روپۍ راکه نشه پې اخلم ما له روپۍ راکه نشه پې اخلم زه خپل سکون د ژوندانه پې اخلم سهار مې نشته دی ماښام مې نشته سهار مې نشته دی ماښام مې نشته وجود مې ستړی دی آرام مې نشته ما وې کاکا ته دا نشه ولې کړې د خپله کوره بار شپه ولې کړې د کور ټول خلک خو به تا یادوي د کور ټول خلک خو به تا یادوي دا ستا بچي به مونږ بابا یادوي یا کاکا بس کړه دا نشه پرېږدوه د خپله کوره بار شپه پرېږدوه په دې ډیران دا ورځې شپې مه کوه هر ځای د غم دغه قیسې مه کوه ډېره مننه ویلې بچیه دا اوږده قیسه ده په غم لړلې مې د زړه قیسه ده ته د غربت د زوره څه خبرې د حقیقت د زوره څه خبرې اومه غریب ما غریبي کوله اومه غریب ما غریبي کوله ما خپل بچو له مزدوري کوله د خټو کور کې مو ژوندون تېروو ښه مو ښایسته ښه په سکون تېروو یو ورځ په لویه لار روانو مزو یو ورځ په لویه لار روانو مزو ډېر زیات تنګ کړی دی جهانو مزو دې معاشرې مایوسه کړی ومه کلي حجرې مایوسه کړی ومه د خپل اولاد په غم روانو مزو په خپل ژوندون باندې ستومانو مزو ډېره مننه په یو بیټک کې څو کسان مې لیدل په یو بیټک کې څو کسان مې لیدل پکې د کلي څو یاران مې لیدل چرسه او پوډر اسکل نشه کې ناسو چرسه او پوډر اسکل نشه کې ناسو او څه په عجبه تماشه کې ناسو اواز یې وکړو وې ګرانه راشه اواز یې وکړو وې ګرانه راشه ښکار یې خپله دې جهان راشه زه یې په منډه منډه خواله راغلم جړا مې پرېښه او د خنداله راغلم دغه کسان شولو بې حده خوشحال دغه کسان شولو بې حده خوشحال درندګان شولو بې حده خوشحال ډېره مننه ما له یې راکړل وې یوه سکه پوډر ما له یې راکړل وې یوه سکه پوډر غم به دې کم شي روغ رمټ به شې زر خو زه جاهل شومه ما ومنله او زه ډېر ذلیل شومه ما ومنله ډېره مننه ما پوډر وسکل ځان مې کړو په سور کې ما پوډر وسکل ځان مې کړو په سور کې رو رو شو خلک ټول خبر په کور کې زه دې بیټک ته به په مخه راتلم ښه په رضا او بې مینته راتلم د کور سامان ما ټول په نیمه خرڅ کو قربان قربان ما ټول په نیمه خرڅ کو ډېره مننه خو لنډه ده چې کور مې وبایللو ملنګ صاحب خو لنډه ده چې کور مې وبایللو او ځوان پاتې نه شوم زور مې وبایللو رو رو د کار روزګاره پرېوتمه حمزه صاحب رو رو د کار روزګاره پرېوتمه او د کور سړی په لاره پرېوتمه بچیه دغه مې د زړه قیسه ده دا حقیقت دی دا پوره قیسه ده او دا نصیحت مې دی پښتونو لسته دغه منت مې دی پښتونو لسته چرته نشې په ژوندانه ونه کړئ دغه لانجې په ژوندانه ونه کړئ تاله واله به شئ په ګور کې به شئ تاله واله به شئ په اور کې به شئ د کور سړي بیا په ګور کې به شئ د دې کوکنارو د دې بنګ د لاسه د دې کوکنارو د دې بنګ د لاسه خلق تباه شو د دې جنگ د لاسه د دې نشو د لاسه خلق جاړي د تماشو د لاسه خلق جاړي پښتنو پاسه او نشه ختمه کړئ سپین سبا راولئ دا شپه ختمه کړئ د ترقۍ په بام به هله خیجو په دې اوچت مقام به هله خیجو تاسو یو موټی شئ نشې پرېږدوئ بس دا جنګونه تماشې پرېږدوئ تاسو یو موټی شئ نشې پرېږدوئ بس دا جنګونه تماشې پرېږدوئ رور ته یو رور خور ته یو خور وایې پلار ته یو پلار مور ته یو مور وایې رور ته یو رور خور ته یو خور وایې پلار ته یو پلار مور ته یو مور وایې ستاسو قربان دا نصیحت ومنئ د نجیب خان دا نصیحت